Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber beni dünya çele Allah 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 Kutyarud bedbahtayı baruna razi Mustafa Ve na'udhu billahi min şururi anfusina ve min seyyiati a'malina Man yahdihillahu fela mudille lehu ve man yudlilhu fela hadiyelah ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٍ چه ده مرگ نرستو و قبر کی سڑے جوندیوی او کمڑوی عزیزانو من صرف دمرا کولے شو چه ده مرگ نرستو جوند بانده قرآن و حدیث کم دلائل ویلی دی اغا ده علماء و فرض دی چه ده قوم ته ہوئی عزیزانو ده قبر عذاب یا ده قبر جوند ده ده پارا بل سه دلیل که دیشی سوا د قرآن نا او سوا د حدیث د جناب محمد رسول الله نا بل څه دلیل کې دیش کپدې کائنات کې رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې هستی چې چا د قبر متعلق څه ویلي دی او هغه رښتینه نه وي نو په دې کائنات کې بل څوک رښتینه کې دیش؟ کده پیغمبر فرامین اگر اشتیا نئی نو پدی کائنات کے بل سوک رشتیا کے دیش عزیزانو قرآن ویلی دی کافرو بدا پراپیگنڈا اکڑا چه تاسو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سره مرگری ای لاڑی غرق شوئی زندگی مم تباہ شوا او نور بم در تسنه ملاوی قرآن داغه جوابو کو چه وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٍ کم خلق چه دا اللہ پلار کی مرشی خبردار چه داغی متعلق داو نوائی چه دا مرش مربم ورطا نوے دا مړه نه دي بل احیاء بلکې دوی ژوندي دي یرزقون فرحین بما آتاهم الله من فضله دوی ته رزق ورکړل کیږي دی خوشحال وي په هغه مهربانو کې چې کوم الله ورکړي. عزیزانو د مرګ نه وروسته په قبر کې نعمتونه ملاوي ده قبر ورته د جنت د باغچونه یو باغچه جوړې ده دا چا ویلي دي؟ دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې یو واقعه لیکلې ده چې عیسی علیه السلام یو مړی را ژوندې کو داغه معجزه دا وه چې قبر ته بودرې دو مړې به را ژوندې کو تپوس به د قوم مخ کې تیو کو چې لاندې تا باندې ستیر شي نو هغه مړي به د لاندې ټول واقعات د عیسی علیه السلام خپل قوم ته وي چې لاندې دا چل یو مړې را ژوندې کو د هغه مړي 4000 کال شوي چې مړو عیسی علیہ السلام ورته فرمایل چې زما د قوم ته وایا چې تا باندې لاندې څه تیر وې صاحب نور خبر نه خو چې مرشم خخ کړم او خلق را نه لاړ نو یو دوا کسان رال د الله د توحید تپوس را نه وکړو ما جواب ورکړ اغي لاړ بیا نور کسان رال اغي لاس را کو ستړي مشي را سره وکړه اغي ملاړ دا لار کم طرف ته خي طرف ته زما په قبر کې یو کڑکای وا باغې برانه نه وته او بیا به ووت مار کې خیالو کو چې تسکه په دې تور سوره کې چې پروت تم ور پسې وزا وی چې پا کڑکای زم ور پسې ووتم چې ګورم یو بهترین باغ دی اعلی باغ دی ولې پکې بیګي نو ما خیالو کو چې د بازیګر ټیم دې مونږ کوم دام حدیث کې راغلی چې سړی مرشي او خاخي کی نو کني مش پمې نو په قبر کې په د زړې مازیګری نیمش په د خاخ کو او چې خلق تلار شي نو لاندې په د مازیګری دی وای چې ما مټي اونغخته او خیال مې وکړ چې او داس کوم چې مونږ کوم وی یو جنای رااله او زه رستو نونی وم چې دلی منځونه نشته او داس مکوا وی ما ورته وی چې مون څنګه نشته دا ته څه وای وی بیا ونی وم چې ما داسې سپېړه ورکا چې سپېړه مې ورکا دا غي غاړه کې هارو هغه هار اوشلې دو چې اوشلې دو جنای زکلک ونی وم 14 باله کې چې دا هار مال جوړ کی وی کې ناستم د تار یو سرغه جنې ونیو او یو ما ونیو مریم پکې اچولې خپل کوم خبرې کولې هغه هار لا نو پیرلې شوی چې تا आवाज کو زبار روه سلور زره کال پکې تیر شي وې زرګونه خوشاله دي د یو ساس کې د غم نه قربان شي عيش او خوشحالی هغه داسې شی دی لکه د خوب لیده پوه هم نه شي او پې وخت تیر شي او غم چې یو ساعت در باندې راشي نو تیر شوي سوونه کاله خوشحالي دي بیا هېرئ ته بړه کې وی چې تا خوشحال لا کله وې نو زما عزیزانو د قبر معامله چه دا دا الله پټه ولی ساتلې دا پکار داو چې ادیره کې چرته قبر سورې شي او خلقو کته چې دا د باغ دې پکې او دا د لړمان دی پکې او دا د ماران دی پکې پکار دې چې دا خلقو کته دې پټه ساتلو کې راز څه دې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو دو قبرونو تیر شو واپس راو ګرځیدو صحابه ته فرمایل چې واوري هما يعذبان دا دوار قبرونه په سخت عذاب کې گرفتار دي لیکن پظاهر سلوه ګنا نه و چې دوی په خدای نیولې دي لیکن دا غبې نیازی ده یو دو ګناونه دې دواړو کې وو په الله سخت را نیولې اے صحابه کده دې وجه نه و چې تاسو به بیا مړ نه خخوي پزمکه کې نو ما به اوس خدای ته ویلی و چې دا دوی په کم عذاب گرفتار دي چې دا تاسو ته خودلې او یاره مې دادا چې تاسو دا پوه شئ چې د دې مرګ نه رستو په قبر کې دا سختۍ دي نو مړی به بیا خخوی نه بار به پروتي نو د دنیا نظام به ټول خراب شي نو راز پکې دا بل دا چې معتبر ایمان چې ده هغه ایمان بالغیب ده. متقی قرآن وی چاته وی الذین یؤمنون بالغیب. نو اعتبار هغه ایمان لای چې هغه ایمان بالغیب وی. چې ایمان بالمشاهده شي بیا ایمان پاتې نشي. سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائے چه صحابہ و داد و مڑی چی دی دایو د تشو متیازو نبا زان بچ نساتلو تشو متیازی بے چیو کی او دس بے نو چولو اغا ساس کی بے پا بدن پریوتا نو دا مرگ نرستو اللہ پا دیرانی ولی دی. او بیا یې فرمایل چې استنزهو من البول، اے صحابو تاسو د تشو متیاز او د ساس کو نزان بچ ساتئ، ځکه د قبر عذاب چې دی هغه د تشو متیاز او د ساس کو نه جوړیږي. یو کې دا عملو په دې خدای لاندې رانیولی دی. څوک ویلی شي یو سړی ماته وی چې یاره جی په دا دومره معمولی خبره ډیر رونی وو. ما ورته وی چې خبره دا ده چې دا الله ډیر نمونه دي، خو یو نوم پکې الله الصمد دی. صمد معنا بے پروا، بے نیاز، چې څوک ته تپوس نشي کولای چې دا ولی. موسی علیہ السلام تخپل مور وی چې ته خدای ته ډیر زی راځي، کمزور ما منز نشم کوله، لکه زما د پاره دې منز معافی ته وغواړه چې راته معاف کی. موسی علیہ السلام خدای ته وی مور مې د سی وی ورتوای چې منز مکوا معاف. سورځ تیری شو بیا زوی ته وی چې بچیا خدای ته وایا چې لګا خپل غوند نامې خو دې ډېری دي، خو یو خپل نامه را توخای چې ستانوم څه دی. موسی علیہ السلام چې خدای ته وی مور ته دی وای چې هغه وی چې زما خپل نوم چې دی بے پروا دی. چې مور ته دا ټکه وکړو مور یو وای ناری کو د کټو کوزه وغورځیدا وی بچیا والله که بیا مونږ قضا کوم. ولی وی دا غنوم چې بے پروا دی، نو که قیامت کې مرونی سي زبې څو څوک ویلې شي چې دا ولی چا مجال دے چې خدای ته وایي چې دا ولی. خبره دا وا عزیزان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لوی مخبر صادق بل څوک کې دی شي. معاملہ د قبر دا پیغمبر ویلی دا، قرآن ویلی دا، بلکې پیغمبرم نه دا ویل مرګ نه رستو سړی سره په قبر کې څه کیږي دا خدای ویلی. نو که خدای هم دروغجن شي په دې کائنات کې نو بل لا رښتینی څوک بل شته. نن په دې ملک کې هوا ده چاله قبر عذاب نشته، قبر کې لاندې څه نشته. دا د مليانو اسه ډکوسلې جوړې کړې والله مړی موازونه کوي. مړی قسم په خدای دې چې مړی داسې خبرې کوي لکه زه تاسو سره خبرې کوم. هغه د پاره مهنت او مشقت به پکای داسې خبرې مړی کوي لکه زه وتی چې کوم. ته څه خبرې یو دوا یارانو او دواړه بزرگانو او د ټاپ بزرگان. یو یار تلو چرته چراغ دا بل مړو مو لمبوله او په کفن کړو. خلق ورته دوست مړ دی وخا راغه ورته داسې ودرې دو دا شعر ورته وي ce sarvesi mina basara meravi sakht be mehri ke be ma meravi. O zama da zara lakhte dumra dushmani de ra sara ukla che bagher ma na rawan shwe yawazi rawan shwe dawale بیا ورته وی تماشاگاه عالم روئے تو تماشاگاه عالم روئے تو چرا بحر تماشا میں روی دنیا خو ستا د مخ تماشا کولا نو ته چرته په بلې تماشې پسې روان شو نایارې ورته د کفن نه لاس راوویستو چې لاس یې راوویستو ده چې لاس ورکولو دنیا چې څومره ولاړه وه د ده لاس یې ونیو او بزرګانو وی که ده لاس ورکړو اوس به دی هم ختم شي جنازې نه یې وله لاس راوویست. عزیزانو دا د حال خبرې دي. حال مون قالم پورا نه دې زده کړې نو په حال څه پوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې چې ابو بکر دفن کېده، ابو بکر صدیق چې لحد کې کېخو نو لحد ته شګې ورو غورځېدې، صحابه بیا هغه تبزې را لرې کړې او هغه شګې را ایستې چې ګوري د رسول الله د قبر نه د رسول الله لاس راوتی دی او ابو بکر ځان ته غاړې ایستی دی ورته صدیقه زه خو ډېر وخت نه ستا په انتظار وم. زما عزیزانو مړی داسې خبرې کوي لکه توځې چې کوم، خو دې دپاره حال پکار دی، محنت او مشقت پکار دی. سارې داسې بزرګان موجود دي چې قبر ته ودرېږي ورته کشف وشي او لاندې وګوري چې دې مړي څه حال دی لاندې. فلحال چې کوم لوی مرتدي مال راولی چې ځان سره بوزم ولی وخی یراشه وګوره. فلحال مولانا احمد علی لاهوري رحمت الله علیه دا علم ور سره مونږ ته تپوس وکړو چې جی دا علم دې څنګه زده کړی مونږ ته یې وښایه. هغه یې په 40 کاله کې دا علم ما 40 کاله کې زده کړی. اگر تمہیں شوق ہے تو لاہور آ جاؤ، 4 سال میں سکھا دو، لیکن دل کی صفائی ضروری ہے. رب څنګه صفا کې دته دړه صفائی پکاري. دړه صفائی څنګه؟ یو پیر ته یو سړی راغی ورته وی دا سي وظیفه ما ته وخایا چې زه اوبو د پاسه ګرځم، اوبو د پاسه. ویل خاویل دا خو اسانه وظیفه ده، ورشه دریاب ته ورشه او چې غاړې له اورسي اخوا دې خوا مګوره، بس دریاب ته ور ټوک کا او زما نوم والا. پیر ورته دریاب ته ور ټوک کا او زما نوم والا، بس وبو د پاسه بګرځ. ول درخه به دریاب غاړې ته ورغله، په دریاب په غاړه ولاړ دی او ناګانه وردنګلې دي چې وردنګلې دي خو چې وبو نیولې دي ا د پیر نامه ته هېره شوې ده. یا الله یا الله یا الله، خو چې یا الله که دریاب ورته سم از مکه و دی پې وګرځېد. ښه وګرځېدو راغی پیر ته یې وې څنګه چل. پیر ورته ویل څنګه چلو شو؟ وی صاحبه ستا حکم خو مې ومنلو، خو چې اوبو ته مې ور ټوپ کړو اوبو را ونیوم ستا نوم رانه هېر شو، بغیر د الله نه مې بل نوم په خوله کې نه وپاراوه. وی بچیه دغه وخت کې دې زوی یاد و؟ وی نه. وی ښځه؟ وی نه. وی لور؟ وی نه. ویزو وینا کور بال بچ. ویل والله کمی ایچ یادی سوا د خدای نه چې په دې دریاب کې مې بل څوک نشي بچ کولی سوا د الله. ویړه کې دې بل څوک نه و سوا د خدای نه. وینا وی په اوبو مغه څوک ګرځي چې د چاړه د هر څه نه خالي وي او د خدای کوري. تاسو پوه شوئ په خبره؟ دړه صفائی غواړي لغوندې محنت سره. که تا ونه لید زما استازو ډېر لوی ولی او بزرګ د زمانه ترمزو اجي صاحب سره لسکاله غزاګانی په مومندو کې کړي. ډېر لوی بزرګ قسم ما ته وخړو چې یو طالب مړو. هغه طالب و د باجوړ په غزا کې مړو خاخې. هغه قبر اوسم شته. ابل کال زه باجوړ ته تلم چې رالم په ورل او سمشته. باجوړیان رااله ورپسې وې صاحب مونږ د خپل مړې وړو. ترمذی حاجی سره رحمت الله علیه ورته مې وړي. وې جیندا وړو اجازه ته کوي. ګوره مې وړي. وې نه جته اجازه ته کوي. زه خپل کار کوي چې تلې دي قبر را پرانیسته ده چې تختیر لري کړی دي د خپل ګوتو سره د ګلاب بوټي زرغونو او داغه بوټي تانګې داسې په دې سینه راغلو او تک سر د ګلاب ګلې د سپېګمو ته داسې ولاړ. او استاد می قسم خورو چې ما ولیدو و ما په زندګۍ کې داسې بوین د تشینې دی لیدل لکه د لحد نه داغه ګلاب بوین چې را وزر په سغي تختې او صاحب تراغله و صاحب ال ته خدا سي چلو بچو ما چې درته پرده ما لای پرده خیر خبره ډیری دی. عرض داو چې خوب د پیغمبر دا حجت ته په باب د دی او ویلی پیغمبر په خپل دی بلکې قران ویلی دی چې د پیغمبر د خلې نه کم خبري وزي دا خبره د پیغمبر د ځان نه دا وحی وی چې ما ورته کړی. دا داغه د جیب خبرې نه نه داغه د نفس خبرې نه داغه د خواهشات خبرې. رسول الله صلی الله علیه وسلم سحر ټیمو صحابه او ته ارشاد فرمایلو چې بیگا چا خوب لیدل ده چې زاغه ته تعبیر وکم. صحابه وې چې یا رسول الله بیگا مونږه څه خوب نه دی. وېغه کې دی بیگا ما یو خوب لیدل. ټول صحابه سرنګون شو. هغه کې وې زه پروت مو یو دوه کسراله یو د یو لاس نونی و مو بل د بل لاس نونی و مو روانه چې روانه کما سګورم چې یو سړی پروت دی او یو سړی ورته ولاړ دی. د ولاړ په لاس کې یو غټ کانه دی. د دې پروت دی سر ته را پری دی سر زره زره شي. د بیا کانه روچت کې اثر ورته بیا جوړ شوی. وماوي چې داسوک دی چې په داسې قهر گرفتار دی. و دوه کس راته وی چې یا رسول الله فنطلق مخکزا. وی چې مخکې لاړم یو سړی ناس دی او یو ورته ولاړ دی او د ولاړ په لاس کې د اور پلاسونه او د اور انبوري دي. د دې ناس د خولې ته ورچي دا خولې داسې شلې او بیا ورځي او شلې او بیا ورځي. یا بار الها دا څوک دی؟ وی چې نور مخکزا. چې نور مخکې لاړم سګورم چې یو تنور دی چې خزه او سړی پکې ګډ واټ پراته دي. کله لمبه پاس راوړي او کله لاندې وړي کله پاس راوړي کله لاندې. دا سوق دي. وی چې نور مخکې دا چې نور مخکې لارم سګورم چې یو د وینې او د زوی تلاو دي او یو سړی پکې پروت دی. غوپې وای هر طرف ته چې د وته اراده وکي هغه طرف نه کانه راشي او د په داخله ولګي او بیا پکې ورو. دا سوق دی. وی جی نور مخکزا. وی ما دوار رونی و چی تاسو سوق یی او دا سم ما تا خود. وی ایو را تا وی چی انا جبریل ز جبرائیل علیہ السلام و هذا میکائیل او دا حضرت میکائیل علیہ السلام. دا سم چی در تا خود غوکی دا چی استی پی پوی. یا رسول اللہ کم سره چې پروت او سره په کانی ماته دا جوړې ده دا هغه سره دی چې په دنیا کې قران لسته او عمل به پې نه کول. قران به وی تلاوتونه به هم کول، ختمونه به هم کول، خو چرته به چې په قران د عمل ځای راغی ده به بیا پکې نه و. دا سره چې مړ شي په قبر کې به تر قیامت پورې د سر په دې عذاب گرفتار. دا هغه سر دی چې چا قرآن ویلو عمل به. سردار کونینو فرمایل چې دا خله پامبورونو شلیدا او جوړیدا تاسو و یا رسول الله. دا هغه سره چې په دې خله بده په دنیا کې دو جنگول، د خیر خبره د په دنیا کې چرې نه وکړي سوا د شر او د فساد د خبر کار شیطانت. نو د خپل خلو ته وګورئ چې زمون خلی د سار نه تر ماخامه پورې څک زمون د خلوبه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د مرګ نه وروسته په قبر کې ده دا خزه او سړی چې په تنور کې لمبو پاس وړا وړا و یا رسول الله دا هغه سړی دی چې خپل خزه وی او پر دوه خزو پسې به ګرځیدا، او دا هغه خزه دی چې خپل مړونه یو او پر دوه سړو پسې به ګرځیدي. نو دا خزه او سړی چې مړشي تر قیامت پورې به دا غوي قبر د اور تنور وي. اندازه وکړئ د پاکستان خزه وګورئ او سړی نو زمونږ داخلي زمونږ به دا انجام، زمونږ د خزو زمونږ به دا انجام دا د وینې او د زوی په تلاو کې. دا سوکو و یا رسول الله دا سود خور غانه خور په سود پیسې ورکون کی. سود خور چې مرشي داغه قبر با د وینو د زو تلوي تر قیامت به پکې غوتی. دا حدیث امام بخاری رحمت الله علیه نقل کړی په خپل کتاب. پیغمبر د شپې خوب کتل بیا سحر صحابه او تویل دي. نو د پیغمبر دا بیان دا دلیل د دې خبره ده چې دا خوب وحی او د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وشو، هغه سحر صحابه ته بیان ک. دا عین دین ده زمونږ دا ایمان ده چې د مرګ نه وروسته د دې عمل خلق سره په قبر کې دا معاملې ټیک شو کته وې رښتیا ده که دروغ ده. نو در رسول الله نه زیات رښتینه په دې کائنات کې پیدا کا چې د دنه کم رښتینه زیات اوچتو نو دا به بیا درو. او کده پیغمبر نه لوی رښتینه په دې کائنات کې بل څوک نه پیدا او نه به پیدا شي، نو د دې د دروغو سوال نه پیدا. قران کې راځي واذکر فی الكتاب ادریس انه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. قرآن کریم کے اللہ فرمائی چاہے حبیبہ تد خلق تد ادریس علیہ السلام واقعہ بیان کا دے دیر صادق پیغمبرو او دے ما پجوند آسمانونو جنتونو تبوتلے اگے واقعہ ہم دعوی چې الله ته التجا وکړه چې یا الله سکرات د موت ما اوریدلې دي چې ډېر زیات سخت، نو په ما باندې سکرات د موت راولا چې د دې یری بیا ستا عبادت زیات کو ډېر ځنکدنې پیراوست چې ځنکدنې پیراوستو نو زنکدن حالت اولی دو بیا جوندیش سپویش وی وی یا اللہ پویش عزیزانو اللہ دی مساتی سکرات دا موت سلور زر کالا پس دی عیسیٰ علیہ السلام یو مڑے جوندے کڑے سلور زر کالا پس ورتویز مکلان دے سال دے او ستا سحالو ویسے اب نور خبر نیم سلور زر کالا می وشو چی مڑے می آده زنکدن تریخواله ملا دخلینا تلی نده اندازه تاسو کئیوس چه سکرات د موت دومره سخت چه په سلور زره کاله کې هغه تریخواله د زنکدن ملا دخلینا تلی. عزیزانو یو د اوریدو خبرې عزیزانو یو د اوریدو خبرې او یو د لیدو خبرې. ز په شب قدر کې اوم او یو سړیو چې داغه دا یو خپه بالکل په دې بیخ کې غوسه شوی و نو په ډانګورو به ګرځېده. نو ما هغې ورځې تپوس وکړو چې د خپې باندې دې څه چلو چې ته په ډانګورو ګرځې. هغه ما ته وویل چې مولانا صاحب دا لږ اوږد باس دی سو وخت به زه ستا ځای ته درشم بیا به دې پوه کړم. مال ډېره څه ورځې پس هغه راغی او کټ کې کېناستو. ما ته وی چې زه د سواد د کوهستانونو یم. غریبه در په در خاورې په سر کړې ما پلارا روانو ما یو اوخ لیونه شوی چې اوخ لیونه شوی نو هغه مالک امتې نه منډې والې او خلق امتې منډې والې. ما زړه کې اراده وکړه چې د دې اوخ دا پیزوان چې دی پړی پکې ځوړند دی نو د اوخ ته په دې پوزه کې داسې څه چارګل غوندې اچولې هغې کې پړی اچولی وي چې راویېستم. نو ویل د هغه اوخ چې ما ته وکتم نو اکر یې خراب و نو ما هم ترې منډه کړه. چې مې منډه کړه منډې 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 داسې یو غره خوا کې ادیره واغې کې یو سرنګ غوندې و په هغه سرنګ کې ته زه ننوتم او دا بلا راپسې ده. کیناګر ډېر وي خو د اوښ غوندې ظالمه کینه چې دا په حیواناتو کې د بل شي نشته. اوښ ډېر سخت کینهناک شی چې زه ترې په سرنګ کې ننوتم نو دی خو راپسې راتلی شو نه نو دا سرنګ خوله کې سم لاستو او دا بوتاړی چې دی دا د سرنګ د خولې ته کېښ چې روزې به ګینې په کمه. څه ساعت چې تیر شو نو ابتدا کې چې سړی اوس مسته کې نه نوځي نظر یې نه لګي چې لږ ساعت تیر شي نو سرنا تیاره باندې داسې پوه شي چې لږ ساعت تیر شو نو څه ګورم چې یو لوی مار پروت دی یو لوی اژدها پرته ده او هغې سره یو د انسان د اډوکو یو ډانچا پراته ده ثابته. او د هغه مار په سر باندې د دینو کومره یو لړم ده تک سپین لړمانو کې ډېر اقسام. خدای دې امان راکړي. دا تاسو د خپل شاته دا جماعت وګورئ، دا دیوال چې موږ جوړولو اګلکار چې څو وخت کې دا زیر او کنستونو داسې لړمان پکې راوته چې دا دا ویختو کې دا دې جماعت کې مخامخ دا دا ویختو دې زما کلام دې هغه اشیاء دي چې الله دې ته امان راکړي. نو ماره کې خیال وکړو چې وخ نه خو به بچ کې دی یا نه دې بلا نه به وسوک بچ کې. دا دومره لوی اجدها او بیا په سر او هغه لړم د اجدها په دې سر ګرځیده. نو دې اجدها دا لړم د یاري رپ نه والو رپ نه والو بس غلې پرتاو په دې سر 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 غوندې आवाज د دې لړم زما غوګو تبم راتلو او ډېر په قهر لک سات بچ تیر شنو دا سر نه بو کوشو او ور برغه د دې مړي د ډانچې ته به یو ټک ورکو چې ټک به ورکو نو دا ډانټه به ټوله داسې وچون کېده. بیا برغه د دې په سر بغرزیده بیا به سات پښ کوشو بیا به ورغه د دې سر لا به ټک ورکو د دې مړي د سر لا نو بیا به داسې چون غوندې اواز پکې وشو. ډکې مې خیال وکړو چې لاړې تباه شوې خو دا سوچ راغی چې دا اژدها چې دا د دې لړم د یارې خوځي نه راشه ته خو خلاصېږي یا نه دا خو د دې بلا نه خلاصه کړه. نوې کېړای مې راوستا او هغه لړم مې د اجدها د سر نه په داسې ووالو او شړپ مې ورکو ا لړم مې مرکو خو چا مې مرکو نو زما کېړای یې راخوا. نو عرض مې داو چې دا اجدها پوه شوه چې دې سړي خو ما سره ډېره لویه نیکي وکړه د لوی بلا نه خلاصه. نو اجدها داسې وخوځېده. نو ماته وی چې مولانا صاحب غبراو شم چې بس زما خیر نشته وی چې و خو زیدا نو داسې راتاو شو او روانه شو د دې سوري دی خپل چې د سوري خلې ته روانه شو. نو دغه وخه په دې بوتار باندې یو چک پیو لګول او بیا ته ووت نو دا وخره ګنجلکه شو او د حالاله ډېر سات تیر شو دا خوځي نه مال چې جوړ مړ شو. وې دا سرنګ نه چې زم راوته ما نو دا پروت ته عمر دی وې په دې خېټه کې مې یو لته ورکړه چې بیړه دې غر کشه په ما دې سم مرګ تیر وې چې لته مې ورکړه تر ګوډې ګوډې مې خپه پکې نه نواته چې نه نواته خو چې خپه مې ترویسته بیا زما خپې نه غوښې دوړېدل شروع شو. وی هسپتال ته یوړم ډاکټرانو ویلې چې هله زر ته د بیخ کې دا خپه پرې کوي کنه ټول بدن یې اوس څخا کېږي. نو وی دا خپه یې رانه بیخ کې پرې کړه ځکه زما دا خپه نشته. عزیزانو دا قسمه واقعات دا ما په خپل هغه سړي راته په شب قدر کې نن نه تقریبا درې دېرش څلور دېرش کاله مخکې ماتوي. عرض مې داو چې دا قسم واقعات بارها لیدل شي بارها په دې بيجګر کې زوم د دې طرف خټکو یو الک مړو دلې خخ کړو اتل سره دې پس اقربا را لوي مونږه وباسو وړوي ما نه تاسو کوم مال به وړي بس خخته وچنا قبر ته ورله پراینستو زمور پسې لاړ چلارم دومره سپینه لکو چې لټه څه شی داغه په مخ چې را پرانیستو داسې تورو لکه تبخی څه شی دی او دا خوله دې وحکو ته راغلې وه دومره ارته وه او دا سترګې بوټې راوتې وې چې په دې پوزې پرتې وي او داسې حال و چې 3 ورځې ما روټۍ نه شوه خوړی. عزیزانو دا زما د لیدو خبرې دا دلې دا باره دیره چې ده دا دې ځای کې 12 دیارلس تقریبا 15 14 15 کالو خبره ده. دلته مې جمعې منځو کو په دې لاره تلم یو هلک مخې له راغی اوس هم د رامداس کې ژوندی دی ویله دلته یو قبر سوری شوی دی او پکې مړی دی. ورغلم چې ورغلم لاندې مې چې وکته دومره سوری دی او پکې سپین کفن کې مړی پروت دی. پاس هغه قبر د وزیرو خښتو جوړو نو هغه خښتې موارې شوې وې دومره زمانه پې تېره وه. زم لاندې ډورې ته کوشم اسوری م چې لږ ارد کو ډېر ښکلی او ښایسته زلمی پې پروت و دا ویښته یې داسې دا زلفې غوندې په دې غوږونو او په دې مخ را پرتې وې. لرې نه خو مې ښه وکتو خو سودا مې دا شوه چې داسې پوږ دی پکې به ګلیو شوی. دا سړو ته مې وویل چې هلکه تاسو زما دا لاس او خپه ونیسئ زه لاس ور وړمه هسې نه که دې قبر زه را نیومه نو زر مې را ډچ وهئ. داسې دا هم د اورېدو خبرې نه دي دا د لیدو درته وایم. هغې زما دا لاس او خپه داسې ونیوه او ما لاس ور دننه کړو چې ور دننه مې کړو په دې مخ مې ورته لاس ووهلو کفن مې وکتو پاس په قبر اوار شوی او دومره زمانه تیره وه او دا مړی داسې پروت و تا به وایې ریخم څه شی بالکل لاسونه سینه مخ پوزه لاس مې پې ښه ووهلو کفن یې داسې تا به وایې اوس دې د بجاز د دوکان نه راوړی. داسې هم پکې پېښي هم په دغه هدیره دې ځای نه مازدیګر تلمه زما کور رامداس کې و دلې به مې چې جمعې لمونځ کو نو د دې هدیرې په لاره به داسې رامداس ته په دغه ځای کې مړی را ایستو 8 ورځې پس څه پې کوئ وی ګنداو ته یې ووایي مه کوئ هلکه وی نه یو ساعت زه م ودرېدم تماشې ته ما ته دا سودا وي چې ودرېدم خو چې ړومبی خښته یې را لرې کا دومره دومره ګونګټان د دې قبر نه دومره راووته چې تیاره یې جوړه کړه او په خدای باور وکړئ چې داسې اوازونه یې کول لکه د هلیکاپټر چې بس ټول سړي بېهوشه شو او ما هم چې هغه منډه ونیوه نو په رامداس کې مې سا واغسته او بیا یې زر ورپسې خښتې ولګولې. عزیزانو عرض مې دا و چې دې ځمکې لاندې هر شی شته هر شی شته جنت هم شته او جهنم هم شته جنت هم شته. زما عزیزانو دا معجزه وه د عیسی علیه الصلاة والسلام مړي را ژوندي کول ابرس باندې لاس وهل هغه جوړېدل مارغانو کې پوکې کول هغه الوتل دا معجزه وه د عیسی علیه الصلاة والسلام. یو مړي باندې تیر شنو هغه آواز کولو وای مورې وای مورې وای مورې. عیسی علیه السلام را ژوندی کو وایي څه تکلیف دی درته وایي صاحب په سخت عذاب کې نو وایي مور مور ته څه چغې وهې وایي مور ته ځکه چغې وهم چې دنیا کې زه ژوندی یم ما به چې ویو کړه نو مور به مې قربان راته ووې نو د هغې قربان سره به ټول تکلیف ما نه لاړو نو اوس هم ډېر تکلیف کې یم که چېرته مور راته قربان اواز مور ډېر زورور شی. د دې قوم د بد ورځو یو لوی وجه دام ده چې دوی د مور پلار ډېر لوی نافرمانه د مور او پلار ډېر لوی نافرمانه. قرآن ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما د مور او پلار په مخ کې به اف داسې ډېر لوی تکلیف یې در باندې وایي به هم نه کوي اف قدر بن واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اور وقت بدی د مور او پلار په مخ کې د ذلت وزر غړولې وي او دعا به ورته څکه وقر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اے الله زما په مور او پلار داسې رحم وکړه لکه زه چې وړو کې هم په مهربانه یې لوی کړو ما څنګه چې زه وړو کې دوی په شفقت او مهربانه یې لویولم. اے الله داسې رحم زما په مور. दावता सला नासर खान इस्लामी केसट हाउस बैरून कचहरी गेट अशरफ रोड सराय फकीर खान पेखवर खार के दो नासर खान फरार साथ मिलावेगी मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह ताला अलैह लाहौर के देर लोय वली ओ बुजुर्ग द टोल उलमाए देवबंद सदर هغه سره یو علم او چاغه ته کشف به دا مولانا شمس الحق افغانی چې اوس وفات شو دا د ډېر لوی علم خاوند دا ورته په لاهور کې وی چې حضرت زما دماغ دا نه مني چې تا سره دا علم دی چې چاته وګوره او داغه ماهیت درته ښکار شي و نه مني نه دی نه ورځه लाहौर तय बोतल है शाही मस्जिद तक मखामख आगा सारे कदीमा चिपकी दिया दरवाजा की उधरो ले दे और पदेमख और तलाश वाले वेलो गोरज दी जुमात दे अफगानी से माता कुरान पढ़ो चिमी जुमा तो का कुलहम खरो टटवान स्पी बिशोगाने बिजोगान मेलुगान दापके वाला कुलहम وی گبراو شم وی بیا راته په مخ کې لاس راکونو بیا بني آدم راته ښکارېده وی ماته وی چې آو ابھی کچھ کام اور بھی بیا ویلې ټم ټم کې کېنه پخوانو بزرګانو به ټانګې ته ټم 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 کې کېناستو نو لاهور ادیرې ته لاړو لاهور ادیرې متعلق مولانا احمد علی ویلي چې لاهوریو تمہاری خبریں میں آگ کی تندوریں دیکھ تاسو قبرونه زه د اور تنورونه ګورم نو افغاني ته ورته وی چې دا زه نه منم راځه لاهور ادیرې ته چې بوتله نو و چې ادیرې باندې ودرېد نو بیا زما په دې مخ لاس راخ چې لاس راخ کو و چې دې ادیرې ته مې کته په خدای مې دې قسم چې هر قبر لکه د اور تنور او لمبې ته راوځي ول بیا زه ګبرو شو په مخ راته لاس راخ کو چې مولانا ابي ما چې باس چې قومه معنی مولانا افغانی هغه سره چې د علماء دیوبند محتمم بوي چې په ایشیا کې د مولانا شمس الحق افغانی عمر علم د چاني په ایشیا دا سره او دا د سترګو واقعا نازیدانو په دې مغاوره راکېږي زما په خدای قسم دې او بیا مې دې په خدای قسمي چې یو ټیډي پیسې پردې مال ستا پوګه پاتې شو یو ټیډي پیسې پردې مال ستا پوګه پاتې شو ټول عمر د بار جهنم ستا لازم او د جنت بوی در باندې حرام. دا زما د کور خبره نه حافظ ابن کثیر لیکلی دی چې په قیامت کې بکیشی او ډېر مزګزار او پرهیزګار او حاجی صاحب او بزرگ صاحب او قبو جبو والا او دا خو د جنت توتی دی چې پیشي الله به ورته وایي چې د پلانی سړي پتا یو پیسہ پاتې ده یو پیسہ ورشا پیسہ راوړنو بیا جنت تازه. علامه ابن کثیر وای چې دی به منډه کی چې زم چې کور نه پیسہ راوړم چې منډه کیه پیسہ به ورته د جهنم په بیخ کې ښکار شي نو دی به ورپسې ورټوب نو پیسہ چې راوچته کی او د جهنم سر ترازی ا پیسہ به بیا پریوزي نو دی به بیا ورپسې ورټوب نو په دومره مزل به ورټوب کوي چې 70,000 کاله بلاندې تختې ته مزل وي. نو علامه ابن کثیر وایي چې تر قیامت پورې به د یو پیسې پایوس کې دا سړی په دې قهر گرفتار او که په غلطۍ او په یرته نه چرته د چا پردی حق د په غاړه پاتې په غلطۍ او په یره. نو د یو پیسې په بدل کې به 1500 قبول شوي منځونه ورکړل کېږي. 1500 نن هر سړی آرام خور دی کنه؟ هر سړی بېمانه دی کنه دی؟ هر سړی پردی تیکې خور دی کنه دی؟ نو د دې وجه نه عزیزانو چرته دا خیالونه کوي چې دا اسلام یوازې منستوي یا اسلام یوازې ګیره پرې خوتوي یا اسلام یوازې حج کولوتوي. نه، اسلام نامدد دی چې کوم سيزونو نه خدای او رسول منع کړی دا هغه نه بزان ساتي، هغه له نږدې نه ورځي، وخت به فضول نه تیره. زمونږ اوقات ټول فضول دي، ټول ټول ورځ بکواس دی او فضولیات دي. نو اسلام د غرور شی نه دی. هر وخت ورته سجده لګوا چې خدای ته خپويږي زه نه پوي. د پردي مال نه ځان بچ ساته، پردي مال دې په ذمه پاتې شو، عمر له تباه شوي او عمر له غرق شوي. نن پردي مال مونږ ته ټیپر نه ښکاري، پردي مال ته مونږ د لوی اختر نه زیات خوشحالي. وګورئ چا چې پردي مالونه والی دي، راشي چې پستر ګوي درته وخم په کټونو کې پراته دی او غل متیازې تی بیږي، څوک د پاکولو نشته. چا چې پردي مالونه خوړلي پاورې دو نه وایم چې پستر ګوي درته وخم. نو د مرګ نرستو هغه توره سوره کې به کېڅ پلار بنی، رور بنی، مور بنی، عزیز بنی، تربور بنی، دوست بنی. چوک بای در سر جستا پا سر بسوال و جواب کئی چو قرآنم در نلری و تختی، پیغمبرم در نلری شی او راشی در تا چوک در تا براشی د قهر ریگ دی تک یاد خدای شپ گورستان کے خپل چې دی واخلی یلتا دی کېږ دی خدای سنبال کا بیا در نه لیږ دی. د قبر ته تاسو ګورئ جوړی د بیلچې دا لاندې لرګی نه دی، دا په داسیونی سیرای کاږي، بیا په داسې را کاږي، بیا په داسې د وخ د کوپ په شان داسې شی جوړ کی، بیا چم راوړي شین چم هغه پی کې دی، بیا په سیرا واچي، بیا سر او پوته کانی نیغ نیغ ودري، بیا لګیای د الکان په لاس لاس وای خویای را خویای خپل چې دی واخلی التا دی کېګ دی خدای سنبال کا بیا در نه لیګ دی در تبراشی د قهر ریګ دی تک یاد خدای شپ ګورستان کې توتیان فنا شو لاړ لرمان کې سترګې مې نم کا په هر زمان کې لا درته براشي د قهر ریګ دی تک یاد خدای شپ ګورستان کې. جناب محمد رسول الله فرمایلی دی چې سړی په قبر کې کی دی او خلق ته ټول لاړ شي نو آتاهم ملکان دو ملیکی اور تراشت پدس شکل کی اور تراشی چه ده داغی شکلونو تا اگوری نوڑتی بوٹوزی. اول سوال پہ ہو کی چه من ربک، ستا رب سوکو، نو درن بوٹوتے من ربک ستا رب سوکو. دیورتا ہوئی ہا ہا دا الفاظ دی، ہا ہا لادری آئے ہائے زخو اللہ کا پوئیگم چیزا ما رب سوک. سوک دیو خدای تا پا دنیا کے پا خدای سوک من لے ہو، سیاست کے لیڈر تا دی خدای بھی. عزیزانو عرض میں داو چه من ربک ستا خدای سوکو، تب ها ها لا ادری واللہ کفر. من نبیک پیغمبر دے سوک، ها ها لا ادری واللہ کفر. وی بمونگ تا پتا و پلیتا چه تب ہم دا سے جواب راکے، نو یو گزار ولا ورکی. حدیث کې راځي چې گزار چې ولا یو ورکی د دې مړی دا وای چغه دومره تیز وی چې مشرق او مغرب کې واورې دي الا الثقلین، مگر پیریان او بنی آدم نه اوري. نو که خیال وکړي چې څومره گزار تیزي دومره چغه تیزي چې مشرق او مغرب کې د چا وای چغه اورېدې کیږي. الله دې امان راکړي چې دا گزار به څومره تیز دا ډمبنه گزار. اوس د جناب رسول الله تصویر خو په قبر کې ارچا ته خودلې کیږي، کسړې نیک ویم ورته به خودلې کیږي او کسړې بد ویم ورته به خودلې کیږي. ګوري به هر سړې، خو سوال باور سره دای چې ملائکه باور ته وایي چې ما كنت تقول في حق هذا الرجل، او مرید دې هسته متعلق دې په دنیا کې څه خیالو. دا سره چې څو وخت کې وګوري جناب محمد رسول الله تعالی دے بچ سوئی وی بہذا محمد الرسول اللہ وآمنا بے، دا جناب محمد الرسول اللہ دے او دا غاستی دا چھ ما پا دنیا کی پی ایمان روڑے ہو. ملیکی بورتوی چونے کو دنیک بخت بچیا و نیک خصلتا مونگتا اڑان دینم پتا و جتبم دا سے جواب راکے. اوز دا قبر دے او گورا چه سمرا در تا کولاو شو کد دین زیاد ضرورتی چه نوری کولاو دے برا پاسی دا مازیگر ٹیم بی چه منس کاؤم. ملیکی بورتا وی نم کنومت العروس، او د شپدلتا پشان د ود کې دو دړم بش پد ناوي منځونو مغو چې دنیا کې د کړي دلته د منځونو حاجت نشته. داسې بمي او داسې خلق بمي چې ما كنت تقول في حق هذا الرجل، و بدبخت د دې هسته متعلق د په دنیا کې څه خیالو. دا مړی به ورته وایي ها ها لا ادري آی های په خدای قسم که زه خو یې پیژنما. نو چې د قبر غوندې ځای وي او د قبر پولیس درنه ګیر چاپیر ولاړ وي او د خدای غوندې عدالت وي او ته په دغه وخت کې وای چې زه محمد رسول الله نه پیژنم، نو ځمکه به پرې راوچته شي، نو دا پوښتنه به په یو بل کې نه باسي. حدیث کې راځي چې یو داسې اژدها به ورسره په قبر کې مقرر شي چې هر منټ بعد به یو ټک ورکړي، دا سه ټک به ورکړي چې د داډو کې به په قبر کې ټوپو نه وي، یا به ورته اور مقرر شي د جهنم نه چا به قبر لور راځي او په قبر کې به هغه د جهنم شغلې دې سوځي، یا به ټول قبر د جهنم د کندو نه په باندې او کند جوړ شي. الله دې امان درکړي. پیغمبر پر دنیا تل الله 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 په تیارو د بدبخت یو بارونه راځي، مصطفی راځي، مصطفی راځي، په اسمان کې زری کېږي چیرونه راځي، مصطفی راځي، مصطفی راځي، پر نازل پکې مولا دې قرآن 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 قرآن.